غواړي د پروفیشنل پایتون ډیولپر په شان فلیکسیبل فنکشن رایټ کړي صحیح ده نو ویریبل لینث ارګومنټس زده کړه بیخي زیاته ضروري ده ملګرو هیله ده ټول به جوړ ورغوئ حتما به وایه متي الله زیار مالي یو ځل بیا راغلم تاسو ته د پایتون د کورس د بلې ویډیو سره په دې ویډیو کې مو تاسو د پایتون په کورس کې یو له هغو مهمو موضوعاتو څخه وایو کوم چې ډېری کسان یې نه وایي ځکه دغه تدریس طریقه یې نه وي زده او یو څه سخته طریقه ده صحیح ده نو دا وریبل لینث ارګومنټ دی چې یو پوزیشنل ارګومنټ او کیورډ ارګومنټ دغه دی او د بزن تاسو ته وایم زه به تاسو ته دا وایم چې اصلا څنګه رامنځته شوي مشکل څه و تاسو باید یو موضوع داسې زده کوئ چې ولې او څنګه پوښتنې له ځان څخه کوئ چې مطلب څنګه رامنځته شوی دی پایتون کې کوم مشکل مو ته حلوي که دغه نه وای نو مشکل به څه و زه به نن تاسو ته دغه ټول ون بای ون وایم صحیح ده راځو موږ تاسو فنکشن ویلې وي صحیح ده چې فنکشن موږ څنګه ډیفاین کولی شو مو تاسو د ډیف کیورډ ویلو چې مو به فنکشن چې لمړی لیکو هغه به ډیف ورته لیکو د هغې څخه وروسته به نیم ورکوو صحیح ده زه غواړم سټوډنټ په نوم ورکم او دلته موږ پارامټرز ورکوو زه اول پارامټرز نه ورکوم دا ورته وایم چې پرنټ او سنټاکس لمړی لیکم او ورته وایم چې سټوډنټ دغه زموږ تاسو فنکشنز سټرکچر سنټاکس صحیح ده اوس موږ تاسو زه مشکل در په ګوته کومول چې ولې رامنځته شوی که تاسو دلته موږ د سټوډنټ نه دلته نیم غوښتو او بل هم ایج دلته پارامټرز دي صحیح ده او دلته موږ ورته وایو چې موږ ته دغه نیم او ایج موږ ته پرنټوه خو دلته پوزیشنل ارګومنټس موږ څخه غواړي چې زه ورنه کوم ته غلطي راکوي ایرر راکوي دلته موږ ته وایي چې سټوډنټ فنکشن کې د دوه دانې ریکوایر پوزیشنل ارګومنټ مس کړي چې هغه شی دی نیم او ایج دی زه وایم صحیح ده دا ورته چې متي الله او دلته ورته وایم چې 23 ګره دوه مې ورکړل اوس غلطي نه راکوي او هر څه به سم وي دلته ماته وایي چې متي الله او دا راته پرنټ کړه صحیح ده ښه اوس مشکل څه دی مشکل داسې دی ته یو سیستم جوړ کړی دی هغې ته نیم ایج او شاګرد باید ایمیل هم ورکړي او ته دلته راغلی ایمیل دې هم ورکړو gmail.com صحیح ده او دلته دې هم پرنټ هم ایمیل ایمیل دې هم پرنټ کړو صحیح ده تاسو باید ښه ورته په غور شئ بیا مشکل پیدا کولی شي نو موږ د درې سره پرنټ کړل خو یو شاګرد راغله اوس ایمیل نه لري مشکل په سیستم کې پیدا شولو که نه ایمیل نه لري راځئ رانې کړئ غلطي راکوي وایي one missing the required positional argument چې هغه ایمیل دی ایمیل به خامخا وي ته ورکوي خو دلته موږ ایمیل نه لرو شاګرد ایمیل نه لري نو دلته مشکل پیدا شو د دې دپاره variable length positional argument رامنځته شوي دي څنګه هغه داسې چې ته مجبور نه یې چې ته دغه ولیکې او دا دوی پر رامنځته شوي چې مطلب ته نه پوهېږي چې یوزر به څومره نور معلومات ولري او هغه به انټر کوي صحیح ده نو ته به اول راشي پارامټرز به ټول ران کړي دې په ځای به اسټریک په اول سر کې کېږدي کله چې اسټریک ووایلو د هغې څخه وروسته به ته څه وکړې د هغې څخه به وروسته args دغه args ته مجبور نه یې چې د args ورکړې دلته خپل نیم هم ورکولی شي دلته خپل مطلب زیار مال هم ورکولی شي خو args یوه ښه طریقه ده او داسې ورته لیکلی شي چې مطلب انفو زه ورته وایم صحیح ده خو دلته اوس دا غلطي راکوي دبل لرې کې انفو ورکړي صحیح ده نو اوس راځه رانې کړه مشکل حل شو د دې مشکل حل شو موږ د ټپلز ریټرن کړل دغه ټپلز زموږ او تاسو په ډیټا سټرکچر کې وایي کله چې ورسېدو په راتلونکي سیکشن کې ډیټا سټرکچر موږ شروع کوو صحیح ده ښه موږ د دا راپرنټ کړو اوس زه غواړم دغه د دغه څخه وباسم دا به څنګه وباسم ما تاسو فار ویلی و فار like name and info صحیح ده دلته راشه او دا indentation مراد کړه او دلته ورته چې ماته نیم پرنټوه راشه رن کړه تېر ووتل دلته او دلته زه ورته وایم چې اف string په دې کې زه ورته وایم چې داسې علامه او دلته مې دا کې ور داخل کړه او همدارنګه بیا هم سنگل کوټ په دې ډول موږ ته راغلل صحیح ده نو اوس
ته دلته څه رقم کولای شي ته دلته کولای شي مطلب ورته وایي چې مطلب ایمیل هم ورکړي صحیح ده مطلب m@gmail.com اوس راشه ران کړه د پوزیشنل ارګومنت چې څومره ته ورکوي ته یې ورکولای شي دلته ورته وایي چې مطلب کالم مطلب 2026 ده صحیح ده په دې ډول سره یعنی دا موږ ته غلطي نه راکوي دا دي ټول موږ ته پرنټوي دوی ته پوزیشنل ارګومنت ویل کیږي او کیورډ ارګومنت صحیح ده اوس به څنګه کوو اوس یو بل مشکل هلته پیدا شو یو نفر وایي وی سمه ده دلته دغه نفر جنډر انټر کوي وی جنډر مطلب کیورډ ارګومنت هلته ورکوي چې جنډر د میل دی هلته بیا غلطي راکوي دلته وی دا فانکشن چې دا got an unexpected keyword argument gender وی دا نه منم در سره صحیح ده د وی داسې یو جنډر کیورډ ارګومنت خاصه دی چې هغه unexpected دی مطلب هغه نه منل کیږي دلته پوه شوې دا اوس دې مخنیوی به څنګه کوو دې مخنیوی موږ دلته کوو بیا راشه دلته کامه کیده او دلته ډبل اسټریک کیده او دلته ورته keywords خلک ورته وایي صحیح ده keywords خو د ضرور نه دی چې ته keywords ورته وایي دلته ورته وایي چې details هر څه زه ورته وایم صحیح ده تا خپل نوم ورکولی شي هر څه ورکولی شي خو ما ته چې کوم ریډیبل دی details دی صحیح ده نو مطلب نور معلومات یا دلته ورته وایي چې مطلب more info صحیح ده more info دا هم صحیح ده نو اوس به څه کوئ اوس به مور به زه ورته وایم صحیح به وي دا مور صحیح ده ښه اوس که چېرته در رنګ کړي نو مشکل به حل شوی وي دا د مشکل حل دی خو پرنټ نه دی نو موږ تاسو به دا به یو داسې کړم موږ تاسو به دلته پرنټ کړو پرنټ کړه چې پرنټ کړه مور کله دا موږ ته ډکشنري ریټرن کړي دا د ډکشنري ریټرن کړه صحیح ده ښه اوس به یو بل کار دی چې هغه موږ څنګه کوو دغه به اوس څنګه د هغه څخه راوباسو د دغه ډکشنري څخه صحیح ده ډکشنري څخه تاسو ډکشنري مطلب نه ده پکار دلته راشه د دې مطلب ورته وایي چې مطلب دا نفر جاب لري جاب هم لري شاګرد دی او جاب هم لري او جاب هیڅ شی ده مطلب آی ټي مطلب آی ټي منیجر دی صحیح ده آی ټي منیجر دی کله چې در رن کړي ګرته جابي چې آی ټي منیجر دغه کی ده د ویډیو د مو تاسو کله هغه ته ورسېدلو دغه ډیټا سټرکچر ته هغه تاسو ته 1 by 1 چې کیسه وایي ولیوز ته وایي خو دا دلته انریډیبل ده دغه مو تاسو ته ځکه دلته رانوستو چې دلته ورته وایي چې په دغه ځکه مو تاسو ورته وایي چې مطلب مو ته دغه د لومړی فانکشن دی صحیح ښه اوس مو تاسو څه کوو اوس مو تاسو دا غواړو چې دغه انپک کړو لکه دا برسرم چې کړی دی دا مو تاسو داسې درکې فار کی او value صحیح ده and څه شي and more dot items دا تاسو ورته کنفیوز کېږي ما کله چې ډکشنري ته ورسېدو هلته تاسو ته 1 by 1 د زیرو څخه تر هیرو پورې ټول وایم چې څنګه داسې کېږي دلته ورته وایم چې ماته کی او ویډیو دواړه پرنټ کړه ویډیو دا مې غلط کړی دی ویډیو په دې ډول دا دواړه مې ته پرنټ کړه کله چې راغلی نو دلته کی هم پرنټ کړه او ویډیو یې هم در سره پرنټ کړه ملګرو هیله ده چې په پوه شوي یو مشکل و د مشکل د حل لپاره دغه دواړه وریبل لینث ارګومنټس راغلل چې دغه لومړی ته یې پوزیشنل ارګومنټ وایي مطلب څومره چې ته غواړې دلې پوزیشنل ارګومنټ ورکولی شي خو که ته دلته راغلی او تا څه شی ورکړل تا ورکړله کیورډ ارګومنټ نو دا ته بیا غلطي درکوي نو ته مجبوري دلته ډبل اسټریک او args کیورډ ارګومنټ دا خامخا دلته سره کولی دلته ور ډیفاین کوي د هغې څخه وروسته به ستا غلطي له منځه ولاړه شي همداسې بل شاګرد که لرې هغه مطلب نور معلومات دلته لري هغه مطلب دی نور معلومات هم لري لکه فون دی صحیح نه
funde like د funde اوس راشي رن یې کړئ د فونیم وی راوخستو په دغه ډول سره تاسو کولای شئ چې بیا کریټیکل تھینکینګ وکړئ دا خبره تاسو بیا کولای شئ په غټو لویو پروژې کې کار وکړئ دا به خامخا زده کوئ لازم سره پریکټیس پې وکړئ خامخا به زده کړئ صحیح ده او دغلته به ترتیب مهم دی که غواړئ دلته بیا نور مطلب دغه نور پارامټرز ورکړئ لکه دا ډول هغه امر کولی شئ خو یو کار به کړئ چې دې خواته بیا ور نه کړئ دلته بیا لیوسا غلطي درکوي داسې وی دا هغه چې د پارامټر که ناټ فالو دا شی دا پارامټر چې دی دا نور نشي پلی کولی دا به خامخا دا به دوزه اخلي او دا د سر کې به دا ږدي صحیح ده نو لومړی به د پوزیشنل او د هغې څخه وروسته به بیا په دې باندې کار کوي او دا به د هغه څخه وروسته یې د نورو پارامټر څخه صحیح ده چې هغه په دې ډول نه وي نو ملګرو دا پوه شوي نو پریکټیس پې وکړئ له ځان سره تمرین پې وکړئ د ملګرو سره ویډیو شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ د خدای په امان وخت مو نه ضایع کوم په راتلونکي ویډیو کې ورسره ګورو او هلته به مو ریټرنز ویلیو وایو چې څنګه ریټرن ویډیو کولی شو فانکشن څنګه ویلیو ریټرن کوي همداسې نور نو د خدای په امان ښې چارې ښه ورځ